بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو، د دنیا لومړي تهذیبونه، د دنیا غټ مذهبونه او د دنیا لوی سلطنتونه ایشیا کې پیدا شوي دي. د ټولې دنیا تاریخ که موږ وګورو او بیا د هغې تاریخ د یو خلاصې د یو سمري د لیکلو کوشش وکړو، نو زه تاسو ته دا په دعوه باندې ویلی شم چې د ټولې دنیا په تاریخ کې به 80% حصه د ایشیا وي. دومره اوچته دعوه زه ولې کوم؟ نو د ویډیو له کتلو نه پس به تاسو ته پخپله د ایشیا د تاریخي اهمیت پته ولګي. قدرمنو، د دنیا لومړي تهذیبونه په ایشیا کې پیدا شوي دي. نو سټارټ به هم د دې تهذیب نه واخلو، خو اول د دې نه مخکې تهذیب وایي څه ته؟ نو تهذیب په ډېرو اسانو الفاظو کې زه تاسو ته دا ویلی شم چې منظم ژوند ته وایي. چې کله انسان د انسان په شان ژوند اختیار کړو، نو دې ته تهذیب ویلی شي. ولې انسان مخکې د انسان په شان ژوند نه تېرو؟ بلکل نه یې تېرو، بلکې موږ تاسو ټولو ته پته ده چې دنیا کې یو دور داسې تېر شوی دی چې انسانانو مو د ځناورو په شان د څاروو په شان ژوند تېر کړی دی. څنګه د ځناورو د څاروو په شان؟ داسې چې لکه څنګه هغوی دغه شان ځان له کورونه نه جوړول او ځناور اوسېږي، داسې انسانانو هم ځان له کورونه نه جوړول او دغسې اوسېدل. ځان یې کپړې ورسره نه وي، نو ځان یې په پاڼو باندې پټ و چې څنګه څاروو اومه څیزونه خوړل، نو چې تر کومې پورې په دنیا کې اور فایر نه و دریاب شوی، نو تر هغې پورې انسانان هم په اومه څیزونو خوړو باندې مجبور وو. نو چې کله بیا لکه په یو وخت کې په یو دور کې داسې وشو چې دا انسانان چې کوم دي، نو دوی بیا کلي او ښارونه آباد کړل. نو دوی چې کله کلي او ښارونه آباد کړل او یو منظم ژوند یې شروع کړو، نو دغې ته تهذیب ویلی شي. اوس د دنیا د ټولو نه لومړی تهذیب کوم ځای پیدا شوی دی؟ نو دغه میسوپوټامیا سیویلایزیشن ورته وایي. میسوپوټامیا د موجوده عراق زوړ نوم دی. نو بس خبره ده چې دغه لومړی تهذیب چې و، نو دا د عراق یعنې د دریای دجله او د دریای فرات په کناره باندې چې کله کلي او ښارونه آباد شو، نو په دې وجه چې په عراق کې د دنیا لومړي تهذیب جنم اخیستی دی. نو نن هم د عراق خلک چې کوم دي، هغوی په فخر سره دا وایي دنیا ته د ژوند تېرولو طریقه موږ ښولې ده او خبره یې غلطه هم نه ده. اگر چې د عراق تهذیب پسې د دریای نیل تهذیب دی او نیل په مصر کې دی. دا د مصر تهذیب و. مصر په دغه زمانه کې ډېر یو ترقي یافته ملک و او بیا د هغې نه پس یو طاقتور ملک ته هم جوړ شوی. د فرعونیانو په دور کې د مصر د مقابلې څوک نه و، خو مصر د افریقي ملک دی، د ایشیا نه دی، نو لهذا موږ د هغې په دې کې ذکر نه شو کولی. موږ به ورپسې د بل تهذیب ذکر وکړو چې هغې ته موږ د وادي سیند تهذیب وو، انډس ویلي سیویلایزیشن ورته وو، او هغه موجوده پاکستان کې په سند کې د موهنجودړو ښار او په پنجاب کې د سایوال په ضلع کې د هړپا ښار دا یې مرکزونه وو. خو تاسو ته دا معلومه وي چې د وادي سیند دغه تهذیب وایي په 10 لکه مربع کیلومتره باندې خور شوی و. نو په 10 لکه مربع کیلومتره خو د پاکستان اوس هم رقبه نه ده. نو لهذا د پاکستان منځنۍ علاقه ورسره سره افغانستان علاقه سره موجوده انډیا علاقه دا په دې کې راتله او په دې کې ډېر کلي او ښارونه آباد شوي وو. خو په دې کې سنټرل حیثیت چې ورته حاصل و، هغه موهنجودړو و. نو تاسو ته بیا دا معلومه وي چې یو وخت داسې تېر شوی دی چې د دنیا د ټولو نه لوی ښار موهنجودړو و. د ابادۍ لحاظ سره هم لوی ښار، د رقبې لحاظ سره هم لوی ښار، او د ایز ویلیج د ترکۍ لحاظ سره هم د موست ډیولپ سټي اف د ورلډ دا موهنجودړو پاتې شوی دی. چې کله په دنیا کې دغه تهذیبونه پیدا کېدل او خلکو کلي او ښارونه آبادول، نو چینیانو هم وروسته پاتې نه شو او په چین کې هم د چاینیز سیویلایزیشن په نوم باندې یو تهذیب جنم واخیستو. که د مذهبونو ذکر کوو، نو بیا خو داسې معلومیږي چې د دنیا ټول غټ مذهبونه چې کوم دي، د هغې فالوورز په کروڑونو کې دي، هغه ټول تقریبا په ایشیا کې پیدا شوي دي. لکه تاسو یې صرف د انډیا نه اندازه ولګوئ چې ګورئ په انډیا کې هند امت پیدا شوی دی او د هندوانو آبادي چې کوم ده، نو هغه یو عرب لګ بګ ده. هند امت په زرګونو کاله تاریخ لري او د دنیا انشنټ ریلیجنز چې کوم دي، د قدیمي زمانې مذهبونه، نو په هغې کې یو دا دی. همدغه شان په دغه هند کې د نن نیپال چې نیپال په هغه زمانه کې د هندوستان حصه وه، په دې کې د نن نه 2.5 کاله مخکې د ګوتم بودا په نوم باندې یو شهزاده زېږېدلی و. هغه شهزاده چې دی، هغه چې کله د خپل شاهانه ژوند پرېښود، په غرونو په ښارونو باندې سر شو. څه کوم ګوتم بودا چېرې هم په خپل ژوند کې دا دعوه نه وه کړې چې یا زه پیغمبر یم یا زه یو نوی مذهب تاسو ته پیش کول غواړم. خو د هغه د مرګ نه پس د هغه پیروکار چې کوم وو، نو هغوی د هغه ټول تعلیمات راغونډ کړل او د هغوی پرچار یې وکړو او ورو ورو داسې د بودھ مت چې دی، د هغې د مذهب شکل اختیار کړو او نن د بودھ مت آبادي په دنیا کې په کروڑونو کې ده. ورسره په هندوستان کې په دغه قدیمي مذهبونو کې یو جین مت و چې جینزم ورته ویلی شي. جینزم هم د نن نه تقریبا 6 کاله مخکې، یعنې 600 قبل مسیح کې دغه مذهب دلته کې په هندوستان کې پیدا شوی او په هغه زمانه کې ډېر فالورز وو. څه که هم نن خو د جینزم فالور دغه شان نشته، خو جینزم د دنیا په دغه انشنټ ریلیجنس کې یو و.
که د چین خبره کوو نو په چین کې هم د تاویزم او د کنفیوشنزم په نوم باندې دوه مذهبونه پیدا شوي دي او تاسو ته دا معلومه وي چې نن هم د دغې مذهبونو فالورز او په کروڑونو کې په چین کې شته. اوس راځو میډل ایسټ طرف ته. میډل ایسټ چې مشرق وسطا ورته ویلی شي. مشرق وسطا میډل ایسټ کې چې موږ کوم درې مذهبونه دي چې هغه په توحید باندې ایمان ساتي او د هغې موږ چې کوم پیغمبران مسلمانان منو نو هغه د هغې پیغمبرانو په درو باندې راغلي دي، پیش کړي شوي دي، د الله له طرفه دي. ډیواین ریلیجنز ورته ویلی شي. دغه ډیواین ریلیجنز کې د ټولو نه لومړی ذکر د جوډایزم کوو. جوډایزم چې په اسانه الفاظو کې ورته موږ یهودیت وو، په اصل کې دغه یهودیان د موسی علیه السلام امت ځان ته وایي او د موسی علیه السلام باندې چې کوم کتاب نازل شوی یعنې تورات په هغې باندې ایمان ساتي. که موږ صرف د یهودي مذهب په تاریخ لیکلو باندې هم شروع وکړو نو څو جلده کتابونه پرې لیکلی شي. ورسره عیسایت دی. عیسایت هم دلته کې چې څنګه مریم علیه السلام له خدای پاک بغیر د خاوند نه عیسی علیه السلام ورکړی او عیسی علیه السلام دغه موجوده چې کوم فلسطین دی د په دغه ځمکه باندې میشته و، دلته کې له خدای پاک نبوت ورکړی و، همدلته نه خدای پاک اسمان ته اوچت کړی دی. نو دغه عیسایت چې دی چې نن د آبادۍ لحاظ سره د دنیا د ټولو نه غټ مذهب دی او په دنیا کې د 2 اربو د پاسه د کرسچینز آبادي ده. نن د آبادۍ لحاظ سره د دنیا غټ مذهب اسلام دی او اسلام په موجوده سعودي عربو کې د مکې او د مدینې په ښار کې د محمد صلی الله علیه وسلم په لاس باندې د خدای پاک انسانانو ته پیش کړو او نن اسلام او مسلمانان په خپله د 1400 کالو تاریخ لري او داسې تاریخ چې په هغې کې مسلمانانو بیا په ټوله دنیا باندې خواره شو او په ټوله دنیا کې د مسلمانانو یو لوی سلطنت و چې د هغې د مقابلې هم څوک نه و. او اسلامي سلطنت خبره وکړه نو ورپسې به د سلطنتونو ذکر وکړو. په ایشیا کې لوی لوی سلطنتونه جوړ شوي دي او په دې کې د ټولو نه لومړی چې موږ ذکر کوو هغه د پرشین امپایر ذکر کوو، ځکه چې د فارس سلطنت د نن نه پوره 2.5 کاله مخکې د خسرو چې اوس ورته سایرس د ګریټ یا سایرس اعظم په نوم باندې یادېږلی شي د ده په لاسو باندې د سلطنت فارس بنیاد کېښودی شوی او دغه سلطنت فارس بیا په صدو باندې موجود و تر دې پورې چې کله سکندر اعظم په دور کې یونانیانو زور ونیو نو هغوی فارس سلطنت سره جګړې کړې وي. نو څه که هم سکندر اعظم ته وقتي طور سره دا رای مړ کړو او فتح ورته میلاو شوه، خو لږ وخت پس د یونان سلطنت بیا نه و خو د فارس سلطنت یو پیرې ته بیا را ژوندی شوی. په اسانو الفاظو کې زه تاسو ته دا ویلی شم چې د سلطنت فارس دا تاریخ چې کوم دی نه تقریبا تر 1000 کالو پورې دی. د اسلام د راتګ نه پس چې کله د عمر په زمانه کې مسلمانانو زور ونیو وروج طرف ته روان شو نو دغه د فارس سلطنت د هغوی په لاسو باندې ختم شو او بیا د دې نه پس د خلفای راشدینو او د بنو امیه یو دومره لوی سلطنت و چې د بنو امیه په زمانه کې موجوده هندوستان چې دی د هغې د سند صوبه قبضه شوې وه او بل طرف ته همدغه بنو امیه خاندان والا خلک چې وو د سپین په یورپ کې فتح کړی. بیا د مسلمانانو د عباسیه سلطنت دور د مسلمانانو د عروج زمانه وه. په دغه زمانه کې بغداد د ټولې دنیا لپاره د علم مرکز و، یعنې د ټولې دنیا ته به د بغداد نه د علم رڼا خورېده. بغداد ته په دغه زمانه کې داسې حیثیت حاصل و څنګه چې د برطانیې د سوپر پاور په زمانه کې لندن ته حاصل او یا د امریکې د سوپر پاور په زمانه کې واشنګټن ډي سي ته چې کله څه وخت پس د ترکو په لاس کې خلافت راغی او سلطنت عثمانیه د دنیا د ټولو نه موسټ پاورفل امپایر جوړ شو او چې د دنیا ډیره علاقه چې کوم ده نه د دغې سلطنت او د بادشاه د لاندې وه. نو په دغه زمانه کې یو پیرې ته بیا د فارس په علاقه کې د صفوي خاندان یو لوی مضبوط سلطنت و. په هندوستان کې د مغولو په لاس کې بادشاهي وه او مغولیه سلطنت د دنیا په طاقتورترین سلطنتو کې یو و. د سلطنتونو د خبرې نه پس که موږ د ایشیا د اقتصاد تاریخي جایزه واخلو یعنې اکنامک هسټري آف ایشیا زه تاسو ته ووایم نو تاسو به حیرانه پاتې شئ چې د لومړۍ صدۍ نه وارې تر 18مې صدۍ پورې د دنیا د ټولو نه مالدار ملک چې کوم د هندوستان و. نو د ټولې ایشیا خبره خو به موږ پرېږدو صرف انډیا د دنیا د ټولو نه مالدار ملک و. تاسو ته دا معلومه وي چې د دنیا په ټول دولت کې د هندوستان حصه 25% وه یعنې 4 حصه. اوس هندوستان پسې 2 نمبر غټه اکانومي د دنیا کومه یو وه نه هم د ایشیا نه بار نه وه بلکې یا چین و. نو تاسو ته دا معلومه وي چې څو پیرې ته په تاریخ کې داسې شوي دي چې کله چین د دنیا د ټولو نه غټ اقتصاد او کله هندوستان د دنیا د ټولو نه غټ اقتصاد. اوس چې کله موږ د ایشیا انشنټ هسټري یا میډیول ایجز هسټري ګورو نو په هغې کې موږ د عربو تاجرانو ذکر هم راځي. نو هندوستان او چین سره بل طرف ته عرب چې کوم دي نو عرب چې د پخوا نه چې کوم دی د تجارت شوق دی پکې او تجارت پیګو نو د دې وجې نه تجارت د وجې نه د عربو حال چې کوم دی لکه اکنامک نه دی اسوده حال پاتې شوي دي اکثره څنګه چې ویلی شي او څنګه چې د دنیا یو اصول دی چې هر عروج له زوال راځي. نو بیا یو پیرې تر ایشیا له هم زوال راغی او په ایشیا کې تقریبا د 18مې او 18مې صدۍ نه چې دا کوم ایکسیز اف پاورز و لکه هغه په
صفوي سلطنت وو که هغه د مغولو سلطنت وو که هغه سلطنت عثمانیه وه نو دې ټولو کې چې کوم دی نو ورو په لاندې باندې زوال راغی بل طرف ته په یورپ کې د انډسټریل ریولوشن نه پس هغوی د ترقۍ لارې ونیوله د علم لارې ونیوله نو هغوی په بره باندې روان شو نو لږ وخت پس په 18مه صدۍ کې د یورپ ملکونه هغوی دومره طاقتونه ونیول چې هغوی په ایشیا او په افریقا باندې راخواره شو او د ایشیا د افریقې ډېرې علاقې قبضه کړې نو دې ته موږ د کالونایزیشن هغه دور وو چې کله د ایشیا ملکونه د یورپ کالونۍ جوړې شوې 100-200 کاله دا په دې حال کې تیر شو او په 20مه صدۍ کې ډي کالونایزیشن شروع شو او په د ایشیا په علاقو کې د سیاسي بیدارۍ د وجې نه چېرته په پوره من لاره باندې د سامراج خلاف تحریکونه وچلول او چېرته یې د فورس او د طاقت استعمال وکړو او د سامراج نه یې ازادي واخیسته په دې کې په 1940 کې د هندوستان ازادي او په ورپسې 2 کاله پس د چین ازادي اهم تاریخي واقعیات وو قدرمنو موجوده صدي 21مه صدي ده په 21مه صدۍ کې 40 کال شروع دی ویلی شي چې موجوده صدي د ایشیا صدي ده دا ولې ویلی شي چې موجوده صدي د ایشیا صدي ده ډېره اسانه خبره ده موږ په دې ویډیو کې ووایو چې په دنیا کې تقریبا تر 2000 کالو پورې داسې دور تیر شوی دی چې یا د دنیا د ټولو نه غټه اکانومي انډیا وه او یا چین د دنیا غټ سلطنتونه هم دلته تیر شوي نو ولې داسې نشي کېدی چې هغه سلطنتونه بیا یو پیري ته ژوندي شي ولې داسې نشي کېدی چې یو وخت کې د دنیا نیم دولت صرف چین او هندوستان سره و بیا چین او هندوستان له راشي نو مخامخ چې موږ ګورو نو کېږي هم داسې چین ډېر په تیزۍ سره مخکې روان دی او هندوستان هم وروسته پاتې نه دی ورپسې روان دی نو د چین او د هندوستان او ورسره چې کوم د جاپان کوریا سنګاپور او دغه ملکونه چې کوم دي چې د ساوث ایست ایشیا ورته موږ وایو د مخکې نه ترقي یافته دي عرب ګلف سټیټس چې کوم دي هغوی د تیرو د وجې نه ترقي کړې ده پوره من دي په مخکې روان دي څه کوم د پاکستان او د بنګلادیش او د څو ملکونو په شان دلته داسې دي چې هغوی پولیټیکل انسټیبلټي ده یا د هغوی اکانومي په حال کې نه ده خو دا به تر کومې پورې داسې دغه سیاسي بیداري چې داسې دغه ارتقا نه چې د کله موږ تېرېږو نو یو وخت به داسې راشي چې دغه ملکونو کې به معاملات ښه شي او موجوده صدي به په اکچوال کې د ایشیا صدي شي بله ویډیو کې به بلې موضوع سره راشو الله